ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې زمونږ د کے پی کے د صوبای ګورنمنت کاروم دا ده چې امیر مقام صاحب کم پروجیکټونه راوړو هغه د مشرف صاحب په دور کې یا د نواز شریف صاحب نه کم فنډ هغه راوړی دی صرف د هغې افتتاحګانو ته هغه پاتې دی او دا د دوی خوش قسمتي ګڼم چې امیر مقام صاحب یو داسې تکړه شخصیت و چې هغه دومره کار به 15 کاله کړو نو دوی صرف د هغې هغه افتتاحګانو ته ناست دي ځکه چې د دې ګورنمنټ خو مونږ نوی څه پروجیکټ ونه لیدو که تاسو ګورئ له دوی بی آر ټی بالکل فلاپ روانه ده وزیر اعلیٰ صاحب یو افتتاح دا اڑے کھڑے ہوا نن ڈیرا دا افسوس خبر ہوگا چپائی کی میلے لے گی او گاڑی بکی نشتے نو پکار دادا چیارا دکھ پل کم افتتاح ہوگی چاغی لبیا ملی جام اور کی پاگے بانے عوام اللہ دو کن اور کے چاغی دا گاڑی شفٹ شی او عملی خلگو تو پتہ ہوگی جدا اڑا کولا شا نن پشنگ لگے وزیر اعلیٰ صاحب زی د قوم سرمایہ د قوم پیسے وسائل خرابی گی او د هغه یونیورسٹی دا کیمپس افتتاح کیگی چې کم مخ کے انجینئر صاحب او داغو پوکھ شوی دا بیا زب دا خبر وکم چې سیدی ہسپتال د 16 سال د 11-12 سال نه دغه شان بلڈنگ ولاړ لے او داغی افتتاح کیگی او داغی کې نه سب دغشت وسایل شته نه عوامو د پاره کولاو شو نه داغی سوک ته پوس کی نو پکار د چاره د ټایپ خلکو ته کم سہولت ته چاغه ورکی لدی چلنه د قلار شي چې امیر مقام سے بورډ نن لرکو خپل پی لګو د گیس افتتاح په سواد کې شوی دا ټولی دنیا ته پتا چې مرکزی سکیمو انجینیر صاحب کړه او پاغه مانی وزیر اعلی صاحب د قوم وخت خراب کو پیسې خراب کړي داغی لره افتتاح نن شنګلې دلړ نو زه ډیر افسوس سره چې وزیر اعلی صاحب پکار د سواد ته نیو سکیمونه راوړي پاغه افتتاح وکړه موږ به دې اپریشیټ کو موږ به سره شاته ولاړ یو حکدا سیاستی او تاسو دا رویش اختیاروئی چیرا د انجینئر صاحب هغه بوډونه لرکو او خامخ خپل لکه نو په دې کې تاسو په عوامو په زړه کې لار نشئ کولای د خلکو زړه امیر مقام صاحب نشئ وسته دې سره سره کو تاسو ګورئ زموږ سواد جیل داسې حالاتو کې پروت ته کم وخت نه جیل خراب شوی دی د یو 170 پاره زموږ د سواد خلک معمولی جرم کې تیمرګری ته ځي یا دیر ته ځي او دا په زرګو روپۍ لګي نن دا غي فند بند شوی دی زموږ ایم پی ایگان په دې باندې ودی دي په دې ملک کې منسٹران شته ایم این ایگان شته دا ته پوسټوک د سواد نه کې چاره په سواد کې جیل ولی نشته تیمرګر غوند کې زه پای کې جیل شته بونیر غوند کې زه کې جیل شته او د سواد دومره طریقې افته ځای کې جیل نشته دم د افسوس خبره ده بیا تاسو د ایکسپریس وی ابلورس په نشاط چوک چې کوم مظاهره شوی ده دا غي فند بند شوی ده په کار چې پایمانی کار روان شي کالام ته اوس خلک پر راځي ټوریزم دا به راځي نو هغه خلک چې په دې روډ باندې ځي نو هغه به سهالي دا زمونږ لپاره بیا د شرم خبره وزیر اعلی صاحب له پکار دي په دې باندې فوري اکشن والی چې د کالام روډ روغ شي داسې نور روډونه چې کم دي کلیل کانډ او روډ ده هغه دي روغ شي چې سیادل د سواد تر راشي ا زمونږ لپاره ترقی ده لدی کې د وخت نه خرابوي چې امیر مقام صاحب افتتاحګانی کړي او په هغې باندې مونږ دوباره افتتاح وکړو خپل نوم وکړو په دا قوم باشعوره قوم ده په دې باندې پوهیږي زه خپل په دې ویډیو په تھرو باندې خپل وزیر اعلی صاحب ته خپل پی ٹی آئی ټول ملګرو ته او خپل د صوبای حکومت نه درخواست کوم چې په سواد سره دا لوبې نورې بندې کړی شي او سواد لدی عملی ترقی ورکړی شي گینی بیا به مونږه چې څنګه په نشاط چوک کې هر روز مظاهره وه دغه شان مونږ د خپل قوم سره روزو او بله غټه خبره تاسو ګورئ د واسا په نوم باندې یو پروجیکټ راغلی دی خو په نوم باندې یو پروجیکټ ته نه ورته صوبای حکومت فنډنګ کوي نن زما د یونین کونسل ټیوبل سوی دی او د هغې شپږمه میاشت ده او واسا ته ځو او راځو وای فنډ نشته صوبای حکومت له پکار دی له فنډ ورکړي زمونږ نه خو بیلونه اخلي نو په دې باندې وزیر اعلی صاحب زمونږ ایم پی ای صاحب زمونږ ایم این ای صاحب څه خبره نه کوي خو راځي او زمونږ چې کوم افتتاحګانې کړي په هغې باندې د قوم د افسرانو ټایم خرابوي پیسې خرابوي بیا افتتاحګانې کوي نو کم از کم دوله دا نه دي پکار که دا پرس کا رویش دو ختم نکو نو بیا به مونږ د خپل قوم سره روزو او هغه چل بکو چې کم درنی راځي کو احتجاج راځي هم له دې پارټۍ پیداوار ده مونږ نه غواړو چې دې قوم ټایم خراب کو خو دې پارټۍ مونږ ته چل خولې پیټۍ چل خولې چې درنی بکو احتجاجونه بکو او بیا به مونږ خپل حق په دغه معنی اخلو نو زما کم از کم د سواد وزیر اعلی ده زمونږ ډیر قدردان ده نو په دې وجه ورته ریکوست کوم چې وزیر اعلی صاحب نور د قوم ټایم په پردو افتتاحګانو مه خرابوه سواد له عملي کار وکړي عملی ترقی ورکړي واسا لفن ورکړي جیل لفن ورکړي ایکسپریس وی لفن ورکړي چې موږ د سواد خلک یو شکریا ادا کوو ډیره مهرباني